بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، رفیع الله میری مت تاسو سره دی پنتون لخونه په نننۍ ویډیو کې چې د دوستانو تاسو ته ښیم چې څنګه تاسو کولی شئ د سب ټوټل فنکشن نه چې دی په MS Excel کې استفاده وکړئ. په سب ټوټل فنکشن کې چې د دوستانو د دې کار یا طریقه دا دی چې تاسو ته د یو پروډکټ د یو سیز په ګروپي شکل باندې چې تاسو ته سم اوریج منیمم نمبر مکسیمم نمبر یا باسي نور چې کوم فنکشنونه تاسو ته وباسي. د مثال په ډول باندې که چېرته زه راشم دوستانو دغه رو چې دی دا زه انتخابوم، زه راځم دلته دې باندې یو فلټر لګوم. اوس راځم دلته غواړم چې د دې ټول کالم چې دی دوستانو د دې زه سم وباسم. زه لیکم دلته چې مساوي سم قوس شروع دغه ټول رنګ چې دی دا ورته زه انتخابوم، بیرته دوباره چې دی قوس زه بندوم. تقریبا د دې ټول پروفیټ چې کوم سم دی دوستانو 1,95,000 افغانۍ کېږي. د مثال په ډول باندې که چېرته زه راشم دلته په پروډکټ آیټم کې چې دی د پرنټر چې کوم پروډکټ دی دا زه انچیک کوم. که چېرته بیا راشم اوکې ووهم دوستانو، بیرته که چېرته تاسو فکر وکړئ دوستانو پرنټر مې دې نه اوچت کړ، خو لیکن د دې سم چې دی هماغه تاسو ته 1,95,000 افغانۍ چې دی تاسو ته ښیي. دا یو مشکل دی. د دې د مشکل د حلولو لپاره چې دی موږ دوستانو بهترین لاره چې دی دا سب ټوټل دی. زه راځم دوستانو د دې چې کوم فلټر دی دا بیرته دوباره ایسته کوم، دا زه بیرته پاکوم. راځم دغه ټول ټیبل چې دی دا د انتخابوم، دلته راځم سب ټوټل دا ورته زه انتخابوم. زه ورته وایم چې دغه پروډکټ چې دی یا دغه کالم چې دی دا راته انتخاب کړه، د دې راته سم وباسه. مثال زه ورته سم انتخابوم او په سم کې چې دی د څه سم تاسو غواړئ د ټوټل پروفیټ چې دی راته په ګروپي شکل باندې مثال وښیه. مثال راته دلته د کورای 3 چې دی د دې یو ګروپ چې دی د دې راته د ټوټل پروفیټ چې دی دا راته یو ځای وباسي، د کورای 5 بیل راته وباسي، د کورای 3 چې دی بیل راته وباسي، همدارنګه چې دی د پرنټر راته بیل وباسي. زه دا انتخابوم او اوکې وهم. که چېرته تاسو دلته وګورئ دوستانو د کورای 3 ټوټل پروفیټ چې دی دغه راته جمع کړی 15,000 افغانۍ چې دی دا راته ښیي. زه راځم دې ته زه یو رنګ ورکوم تر څو ماته صحیح ښکاره شي. دا هم داسې انتخابوم، دې ته هم رنګ ورکوم، همدارنګه چې دی دا هم انتخابوم، دې ته زه رنګ ورکوم. همدارنګه چې دی د دې پرنټر ټوټل هم چې دی دا راته ویستی دی او ګرن ټوټل هم چې دی راته دلته جمع کړی. بیا که چېرته زه راشم دوستانو دا زه انتخاب کوم داسې، بیرته زه راځم ډیټا ته، دلته زه وهم سب ټایټل. زه ورته وایم چې په پروډکټ کالم کې چې دی یا پروډکټ آیټم کې چې دی په دې کالم کې راته سم راته وباسه، همدارنګه چې دی د سیلز ریټ چې کوم د دې دی د دې مه راته هم سم وباسه، همدارنګه چې دی د پروفیټ چې څومره ما په دې کې مثال ګټه کړې د دې راته هم سم وباسه، همدارنګه چې دی د پرایس چې کوم قیمتونه دي د ټول پروډکټونو چې دی د دې راته هم پرایس وباسه. زه انتخابوم دغه اوکې وهم. که چېرته بیا راشم دوستانو دا زه وګورم دلته د دې رنګ ته زه تغییر ورکوم، همدارنګه د دې رنګ ته هم تغییر ورکوم تر څو ماته صحیح ښکاره شي. همدارنګه د دې رنګ ته هم چې دی زه رنګ ورکوم تر څو ماته هم ښکاره شي. همدارنګه چې دی دا هم زه انتخابوم او دا زه دې ته رنګ ورکوم. دغه ګرن ټوټل چې دی دا د زه لغې دا به زه ډیلیټ کوم. دلته که چېرته وګورئ دوستانو د پرایس چې کوم د دې کورای 3 ګروپ چې دی راته ویستی تقریبا 63,000 افغانۍ کېږي چې مکمل راته دلته سم ویستی. همدارنګه چې د پروفیټ یا ګټه چې دی دوستانو په هر پروډکټ باندې چې دی دا راته هم ویستی دی او د سیلز ریټ چې کوم ګروپ شکل باندې راته سم دی هغه هم راته ویستی، همدارنګه د ټوټل پروفیټ چې دی دا هم راته ویستی. که چېرته زه راشم دوستانو د دې زه اوریج وباسم، مثال زه هم کولی شم چې د دې پروډکټونو د څه چې دی د ګروپي شکل باندې چې دی د دې اوریج هم ویستلی شم. بیا هم دا زه انتخابوم، بیا راځم ډیټا ته، همدارنګه چې دی سب ټوټل ته، دلته زه ورته وایم چې مثال د پروډکټ آیټم چې دی د سم نه بغیر ماته څه وباسه د دې اوریج راته وباسه. د اوریج ورته انتخابوم، د څه اوریج تاسو ته وباسي د ټوټل پروفیټ دا زه انتخابوم، همدارنګه چې دی اوکې وهم. که چېرته بیا راشي دوستانو دلته وګورئ د دې ټوټل پروفیټ چې دی د دې اوریج راته ویستی، همدارنګه د کورای 5 اوریج چې دی دا هم راته ویستی او دې سره سره چې دی د کورای 5 کورای 7 او همدارنګه چې دی د پرنټر اوریج چې دی دا هم راته ویستی. د دې نه بغیر موږ داسې هم کولی شو تاسو ته د ویډیو په اول کې مې وښوده چې که چېرته موږ راشو په ګروپي شکل باندې چې دی د یو څه سم وباسو او هغه بیا فلټر کړو، نو د فلټر په کارولو سره چې دی بیا خپل هر آیټم چې دی موږ انتخاب کړو نو د هماغه آیټم سم چې دی موږ ته وباسي. که چېرته زه راشم دلته زه ولیکم چې مساوي سب ټوټل بیا قوس شروع
دلته اوس زه راځم هر فنکشن نه چې زه استفاده کوم. مثال زه غواړم چې د دې ټوټل پروفیټ چې دی د دې زه سم وباسم. نو دلته زه 9 ټایپ کوم، چون د دې سم نمبر چې دی دوستانو 9 دی. بیا دلته زه یو کامه ورکوم، د سب ټوټل وباسي دوستانو. د دې ټوټل پروفیټ چې دی دا ورته زه انتخابوم، بیرته دوباره چې دی قوس بندوم. دلته وګورئ دوستانو 1,95,000 افغانۍ چې دی دا کېږي. که چېرته زه بیا راشم دوستانو دې باندې زه یو فلټر اپلای وکړم، زه راځم دا انتخابوم، دغه رو فلټر باندې زه کلیک کوم. اوس که چېرته زه راشم دوستانو دې ته ویم چې صرف ماته د کورای 3 سب ټوټل چې دی دا راته وښیي، نو دې باندې زه کلیک کوم، اوکې وهم. دلته وګورئ دوستانو 15,000 افغانۍ چې دی راته یوازې د کورای 3 چې دی د دې راته سب ټوټل وویستو. که چېرته زه بیا راشم دغه فلټر ته، بیا ورته یم چې د کورای 3 او د کورای 5 سب ټوټل چې دی دا راته وباسه، نو اوکې وهم. دلته وګورئ دوستانو دا تغییر کوي. دا دوستانو چې څنګه تاسو کولی شئ په MS Excel کې د سب ټوټل فنکشن نه چې د استفاده وکړئ. د نورو ویډیوګانو لپاره چې دی زما چینل سبسکرایب کړئ او د بیل بټن کېکاږئ. تر بیا مو په خدای پاک سپارم. ښه وخت ولرئ. الله په امان.